په هغه جهان بسرنګ جواب ورکړي چې په دې جهان عاجز یې له جواب د کاغذ په کشتۍ سیل بکړي ترکما دا کشتۍ بدی مرګه کاندي غرقاوا چې افتاب یو نیزه شي بیا بس کړي اوس چې سوري لره درومې له افتابا په ازار د چا راځي مشي رحمانا که خلاصه په قیامت غواړي له عذابا نن سبا بت خالی منګول درومو نعرہ تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت شان صحابہ نن سبا بت خالی منګول درومو کا بادشاہی د اورنګزیب او شاهجان سکړما د ګنا دریاب لاو کملو یا خدایا ز رحمان بد معاشر په میدان سکړما مجنون عجب دې چې د خط په ملال علماء دا د زما په باب لیکلی دی پوېګم که هر 16 سنسر کړي په نکریزو دا د زما په خون لړلی دی پوېګم رقیبال زکتیره پر رحمان کاندی چې تا خوا پوری نیولی دی پوېګم صادره پوګوا چل راو ډیوډای کې ورته اور ناست عزیز خان نامه ویني و چرته زی د ورته پرېدا نشید خانانو غریبانو سرکلی نشید خانانو غریبانو سرکلی چرتا عزیز خان چرتا ملنگ عبدالرحمن اغا ورس تر مرگا پوری بیا کور ترانه ہے عجیبه در تاویم ویلی می ندی د قبر جوڑے د قبر جوڑے نو پاکستان کې خو قبر کچا غوندې د ظاهر شاه خان په حکومت کې یو تعویز د قبر د تراله غلو یو خوشحال خان خټک تراله قبر اعلان دینه ورته په خولو هغه ګلکار تماوي چې لحد تورسه نو ما تم لک سوال جواب ما ته وی چې سبا بیا مولانا صاحب چکر راوا اسکی غوندې خبره ده شریعت کې خوخه کار نه ده خو عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی ہم اپنے کوئے یار کا کعبہ بناویں گے جوش جنو میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے مجنو بنیں گے ہم تمہیں لیلا بناویں گے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا بل مقام دے اگر چنه مونږ پکې او نه پکې تاسو دا بیل پردی دي اسی به وې درتا معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا دا پاگل نو اللہ بورتا څنګه لیلا کړو دا د استغراق مقام استغراق فی اللہ استغراق فی الرسول استغراق فی الشیخ کنا جی دا بیل بیل مقامات تی دیر لوی منازل دی دا پارا تحکول وی عزیزانو